السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده جی. نن موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو څو نور لاجیکل فنکشن ډسکس کوو چې موږ سره آر دی یا موږ سره این دی. هغې سره سره په اف فنکشن به موږ داسې نور هم لږه روشنایي شو لږه رڼا به پیا شو لږ وضاحت به یې کوو. صحیح دی جی. نو زه راځم ګورم مایکروسافټ ایکسل کولاو کو او دلته ما څه ډیټا راسره د دې نه مخکې زه دې شیټ ته راځم او دې ځای کې تاسو ته د اف فنکشن او د این او د آر په هیلپ سره ګوره موږ داسې یو مطلب یو فارموله مې پلی کړې ده. تاسو ګوره دلته لیدلی شئ سپوز کې د ګورنمنټ د طرفې یعنې د ګورنمنټ د طرفې یو جاب اډورټایزمنټ وشولو. صحیح ده. او هغې کې آلریډي دا کسان ګورنمنټ سره په جاب هم دي. صحیح ده. خو هغې کې هغوی ته داسې کس په کار دی چې هغه ګوره دې فارموله کې موږ لیکلي دي چې هغه مومندی او منیجري نو هغه به صحیح هغه ریکمنډډ دي هغه ریکمنډډ دي د دې جاب دپاره. ادروایز که څوک مومندی نو او منیجر نو هغه به ریکمنډډ نه وي. نو زه یم چې یاره داسې قسمه فارموله به زه څه طریقې سره اپلای کوم. نو پیله ګوره که تاسو دلته ډبل کلیک وکړم تاسو ته شو کېږي دې کې ګوره آرم اف فنکشن باندې هم الریډي ویډیو سازه کړې که چا نه کتلي تاسو اف فنکشن ویډیو وګورئ. صحیح دی جي. هغې نه موږ په آر او په این خبره نه ده کړې. نو په دې فارموله کې موږ سره آر او اینډ هم یوز شوی دی. نو زه راځم ګوره پیله په آر او په اینډ باندې لږ رڼا اچو چې یاره دا آر او اینډ موږ څنګه یوز کوو. صحیح دی جي. اصل کې آر او اینډ بوت آر لاجیکل فنکشن دا دواړه موږ سره لاجیکل فنکشن دي. اوس ګوره ایکول آر فنکشن ما د کیبورډه آن کو دلته ډایرکټ راغلی لاجیکل په ارګومنټ کې سنټکس راغلی په سنټکس کې ما سره ارګومنټ راغلی په ارګومنټ کې ما نه څه غواړي لاجیکل 1 بیا لاجیکل 2 داسې پسې ورځه چې څومره لاجیکل تا سره در سري. اکچولي آر چې کوم فنکشن دی دې کې به صرف بس دې ته پکار دی چې یو ارګومنټ یعنی یو اپشن به صرف کریکټ وي به صرف ټرو وي بیا به تاله د انسر کریکټ. یعنې اوس ګوره تاسو زه پوه یم زه ته اوس دلته ګوره ما کلیک وګوزم کړ چېرته دا ایډرس دا برابرو. صحیح دی چې دا د پېښور برابرو انورټډ کاما. هغې نه بعد بیا ګوره ما نه په دلته په دې سنټکس کې څه غواړي کاما. نو بیا ګوره ما کاما ټایپ کوو لاجیکل 2 دي څه دی لاجیکل 2 ګوره ما په دې کلیک وکړو زم ګوره که دا چېرته برابرو سپوز کې د منیجر انورټډ کاما. نو دې ګوره دا څه کوي که چېرته دواړه کیسونه یعنې دا ځای برابرو د پېښور او دا ځای برابرو د منیجر دا به ستا له څه وکړي برکټ به کلوز کې انټر بټن به وي دا به تا ته وي چې دا انسر ټرو دی. د دې کار ګوره څه دی موږ سره به چې دې دپاره صرف یو کنډیشن هم ټرو وي بس دا به تاله انسر صحیح درکوي. صحیح ده. اوس ګوره دلته ما ډبل کلیک وکړو ما ته وایي چې یاره دا مطلب دې کیسونو کې دلته پېښور دلته منیجر دا خبره خو ټرو ده خو دا نور ټول فالس دي کې یو هم ټیک نه دی نه پکې د پېښور نه څوک شته او نه پکې منیجر څوک شته دی. او دې ځای ګوره ما یو ځای کې پېښور ولیکو سپوز ما دې ځای کې داسې پېښور ولیکو پېښور ما داسې انټر کړو پېښور انټر نو ګوره ډایرکټ ما له ټرو انسر یې راغی. که دلته زه راشم ګوره دې ځای کې منیجر ولیکم داسې منیجر ما ولیکو انټر بټن ما ته ډایرکټ وي ټرو ما ته وښودل. ګوره دلته ما کلیک وکړو کنډیشنل فارمیټنګ ده کنډیشنل فارمیټنګ ته رالم په ایکول 2 مې کلیک وکړو زم که چېرته څوک د ټرو برابر وو نو ته څه وکړه هغې ته داسې کلر هم ورکړه انټر. نو ګوره ما ته وایي چې دا کسان پکې ټرو دي یعنې دا کسان ته چې کوم اډورټایزمنټ کې هغه د دې دپاره ایلیجبل دي. موږ په دې ټایم کې اوس موږ آر فنکشن زده کوو چې آر فنکشن موږ څه په دې کې که یو کنډیشن ټرو دا به تاله مطلب کریکټ انسر درکوي. صحیح د ټرو به درته لیکي. صحیح دی جي. اوس ګوره راځم ادروایز آن د ادر هینډ موږ سره اینډ فنکشن د اینډ فنکشن اوس څنګه یوز کېږي ګوره ایکول اینډ فنکشن ما د کیبورډ ټایپ کو دا ځای مې سلیکټ کړو. صحیح دی جي. د مطلب ایډرس زم که یاره دا چېرته برابر وو سپوز د پېښور ما پکې ایکول 2 ټایپ نه کړو دا چېرته برابر وو د څه د پېښور بیا انورټډ کاما بیا کاما موږ سره ځکه چې دلته موږ نه کاما غواړي او زم بیا دا پوسټ دا برابر وو دا موږ سره د منیجر برابر وو. صحیح ده. نو ګوره انټر بټن چې زه وم او دا دې ځای نه زه یس کړم نو ما ته وایي چې یاره په دې یعنې په دې ځای کې په دې روکو خبره ټیک ده دا خو ټرو راغلی موږ سره ټرو خو لاندې که زه راشم ټولې مکمل فالس راوستل. نو په اینډ فنکشن کې موږ سره دواړه کنډیشن ټرو وي په آر فنکشن کې به صرف موږ سره یو کنډیشن ټرو وي او په اینډ فنکشن کې موږ سره دواړه کنډیشن ټرو وي. که دواړه کنډیشن یې ټرو نه وو یعنې چې څومره کنډیشن یې تا ورکړه به ټول یې ټرو وي که یو پکې هم غلط وي به تاله فال انسر درکوي. ادروایز په آر فنکشن کې په دې کې به صرف موږ سره د یو فنکشن یو کنډیشن موږ سره ټکي نورې د غلطي به تاله ټرو انسر درکوي. نو اوس ګوره ها دا دواړه موږ د دې دواړو په مشترکه په هیلپ سره او د اف په هیلپ سره اوس راځو د مین شیټ کې چې کوم دلته مطلب دا کنډیشن چې کوم اپلای شوی دی همدغه شانتې راځو او دې ځای کې دا اپلای کوو چې یاره که څوک مومندی او هغه منیجر یا څوک د پېښور او هغه منیجر هغه ته دې داسې ولیکلی شي چې یاره ته یو آر ریکمنډډ فار دس جاب دا نور چې کوم دی هغوی ته داسې ولیکلی شي چې یاره یو آر ناټ ریکمنډډ فار دس جاب دا به موږ څنګه کوو. صحیح دی جي.
ګوره زه به راشم ایکول اف فنکشن به د کیبورډ آن کړم. دا په اف سره هم کېږي، صرف په اف سره هم تاسو کولی شئ، خو په اف کې بیا فالس مطلب لږه غلطي راځي. وګوره آر سره موږ ډېر اسانه باندې کولی شو. آر ما د کیبورډ ټایپ کو، زه مې یاره که دا ځای چېرته برابر وو، صحیح ده، دا برابر وو داسې د مومن. موږ دا خبره مخکې په نورو فنکشنو کې هم کړې ده چې یاره تاسو کله هم په یو فنکشن کې کله هم تاسو ټکس لیکئ، ټکس به تاسو په انورټډ کاما کې، لیکن ګوره دا ما مومن چې کوم دی دا ما انورټډ کاما کې بند کړو. پهله لاجیکل ټیسټ کې مې څه ورکړو چې یاره دا چېرته برابر وو د مومن، او بیا کاما، بیا راشم زه مې یاره دا ځای برابر وو سپوز کې د منیجر، بیا به څه وکړي برکټ به انورټډ کاما او برکټ به کلوز کړي. نو اوس ګوره چې کوم هغه آر فنکشن، هغه آر فنکشن پیسه مونږ ختمه شوه. اوس ګوره موږ اف فنکشن آن شو، یعنې که زه برکټ ختم کړم له آر فنکشن آن دی، خو که برکټ زه ورکړم بېرته ماته مطلب چې کوم آر فنکشن ختم شو، موږ سره اف فنکشن سټارټ شو. اف فنکشن کې ما نه لاجیکل ټیسټ غواړو، لاجیکل ټیسټ ته راکړه. زه مې یاره الریډي تاله ما لاجیکل ټیسټ درکړو، بس لاجیکل ټیسټ مې دا دی که دا ځای برابر وو د مومن او دا د منیجر برابر وو، نو څه وکړه. اوس ګوره زه د ویلیو اف ټرو کې خبره کوم، نو دې ځای کې به تاسو صرف انورټډ کاما، صرف کاما به د کیبورډ ټایپ کې، صرف کاما به د کیبورډ ټایپ کې، صحیح ده، ځکه چې موږ الریډي لاجیکل ټیسټ ورکړی دی. اوس ګوره ویلیو اف ټرو کې څه غواړي، وایي که چېرته داسې چلو زه تاله څه وکړم، نو زه هم که چېرته داسې چلو ته انورټډ کاما کې ته زه هم ولیکه یو آر ریکمنډډ فار دس جاب، یا به صرف ریکمنډډ فار دس جاب، بیا انورټډ کاما. بیا ګوره ها بیا مانه څه غواړي، وایي ویلیو اف ټرو، وایي که چېرته داسې چلو مطلب دا دواړه لاجیکل داسې وو، نو یو آر ریکمنډډ فار دس جاب، بیا کاما. ویلیو فالس مطلب، ویلیو فالس مطلب که داسې چل نو بیا څه وکړم، یعنې که دا ځای مومن نو برابر او دا د منیجر نو برابر، نو بیا دله زه څه وکړم، زه ورته وایم بیا ته څه وکړه، بیا راله ولیکه چې یو آر ناټ ریکمنډډ فار دس جاب، کلوز کړله. برکټ به کلوز کړي، انټر بټن به ووایه، نو تاله به څه درکړي، تاله به انسر درکړي چې ریکمنډډ فار دس جاب. او ګوره زه دلته راشم، ګوره دې ځای کې څه ما ته وایي چې یاره دا کسان موږ څه دي، دا موږ سره ناټ ریکمنډډ فار دس جاب. نو ګوره دا موږ سره د کم د اف او هغې سره سره د آر فنکشن په هیلپ سره موږ څه وشو، هغه کنډیشن اپلای شو. اوس ګوره دې ځای کې یو غلطي ده، غلطي دا ده که زه کلیک وکړم موږ کنډیشن ورکړی که چېرته دا ځای برابر وو د مومن او دا د منیجر برابر، یعنې اډرس د مومن برابر وو، پوسټ د منیجر برابر وو، بیا به ریکمنډډ. اوس ګوره که دې ځای کې موږ وګورو، یعنې دلته که زه راشم دې ځای کې موږ سره اډرس د مومن نه دی برابر، دا د اپر دیر دی، او دلته خو یو کنډیشن ټرو دی، بیا موږ له انسر کریکټ راکړو. نو تاسو ته مې وویل چې آر کوم فنکشن دی، آر فنکشن کې څه کېږي، آر فنکشن کې یو کنډیشن هم ټرو ابه تعالی مطلب ابه چې کریکټ ده. اوس ګوره موږ داسې نه دی، موږ ته داسې نه دی پکار، زما یاره ما ته داسې پکار دی چې کله دواړه کنډیشن یې ټرو وي، اله به بیا ته ریکمنډډ لیکي. نو هغې دپاره به تاسو بیا اینډ فنکشن کوئ، ایکول اینډ فنکشن به د کیبورډ فعل به اف فنکشن آن کوئ، هغې سره سره به اینډ فنکشن آن کوئ. زما یاره که چېرته دا ځای برابر وو د محمد انورټډ کاما، بیا کاما، او دا چې کوم پوسټ دی دا برابر وو د منیجر، صحیح ده، انورټډ کاما، او بیا برکټ کلوز. ما ته وایي چې یاره لاجیکل ټیسټ کې څه وایم، لاجیکل ټیسټ مې الریډي درکړو، تاسو به دې کې څه د امټي دپاره به تش کاما د کیبورډ ټایپ کې، هغې نه بعد به څه وکړي، زه یم تاسو چې داسې مطلب په ویلیو اف ټرو کې که چېرته داسې مطلب دا دواړه لاجیکل دا ټرو، نو ته به څه وکړي، یو آر ریکمنډډ فار دس جاب به ولیکي. ادروایز که داسې نه وو، که دا کنډیشن نو بیا څه وکړم، زه یم یاره بس ناټ ریکمنډډ، صرف ناټ ریکمنډډ ته ولیکي، او برکټ به کلوز کړي، د کیبورډ انټر بټن به ووایه. اوس ګوره که تاسو دلته ډبل کلیک وکړئ، نو تاسو له به څه وکړي، تاسو له به انسر درکړي. اوس ګوره دې کې به دواړه کنډیشن یې ټرو وي، صحیح ده. اوس ګوره زه راځم که نه، زه پکې دا شو کوم چې کوم یو آر ریکمنډډ اما ته صرف شو کا، چې دا یعنې چې کوم کسان د دې جاب دپاره ایلیجبل دي دا راته هایلایټ کا. وګوره تاسو به دلته کلیک وکړئ، صحیح ده، دا ویلو به راشي سلیکټ کړئ، کنډیشنل فارمیټنګ ته به راشي، هایلایټ ضرورت او په ایکول ټو به کلیک وکړئ، او دې ځای کې به ورته زه ولیکم چې یاره یو آر ریکمنډډ که تا چېرته لیدو، نو ته څه کوه، هغې ته داسې یو کلر ورکړه فار دس جاب. سپیلنګ مسټیک به نه وي، ها که سپیلنګ مسټیک بیا به ایرر درکړي تاسو ته ریکمنډډ. نو ګوره ما ته ډایرکټ څه وکړل، هغې راته هایلایټ کړه. دا چې زه سم اوکې کړم، ما ته وایي صرف دوه کسه دې کې داسې دي چې هغوی اډرس د مومن برابر دی او هغه پکې منیجر پکې هم دی. نو ګوره ما ته وایي چې یاره یو دا دی، یو دا دی، صحیح دی جي. اوس به یو کس وایي چې یاره زه اوس په دې څه وکړم، دا نور چې کوم دی دا فضول دی، دا ته ختمول پکار دي، صحیح ده، یا ما سره دا هیوج اماونټ اف ډیټا ده، ډېره ډیټا ده، دا فضول چې کوم دی دا ته زه ډیلیټ کول غواړم. نو اوس یو مطلب اوس یو طریقه خو دا ده، مین ولې چې دلته کلیک کوو، دا کنټرول ماینس یعنې دا یو رو ډیلیټ کوه، یا داسې سلیکشن کوو دا ډیلیټ کوه. اوس که تاسو ډیټا ډېر وي، بیا به څه طریقه کې، نو ګوره بیا چې کومه پروفیشنل طریقه ده، بیا به ته څه وکړې ځان پوهه کوې، صحیح دی جي. دې ځای کې ما باینیم داسې صرف 1 ولیکو، دې ځای کې مې 2 ولیکو، چې
چې صرف موږ سره کالم هیډینګز راشي دا به راسي سلیکټ کړي او فارمیټ از ا ټیبل موږ ډسکس کړی دی چې دا فارمیټ یعنی کنټرول ټي کې کیبورډ نمبر کنټرول ټي ټایپ کې دا به ټیبل ته کنورټ کړي صحیح دی جی دلته به ګوره کلیک وکړي صحیح ده دلته به کلیک وکړي او دلته به راشي دا به ان چیک کړي او صرف یو ار ریکمنډډ والے چیک به پرېږدي دا به داسې اوس ګوره تا ته صرف دا دوه کسه دي دا دي مطلب دا ستا په دې ټول لیسټ کې راوتل چې دا چې کوم موږ ایډورټایزمنټ اف جاب کړی دی صرف دا دوه کسه پکې اهل دي چې یو محمد دی هغه سناب عباس بل رحیم الله سنا فیاض دا مومندینم دی او د دې پوسټ د منیجر برابر دی سیلری دومره ده او دوی ته صرف ولیکل چې یو آر ریکمنډډ فار دس جاب نو ګوره د اف او د ان او د آر فنکشن په هیلپ سره موږ څومره یو مطلب داسې یو لاجیکل ټریک هغه موږ سالو کو یو سخت کنډیشن هغې دپاره هغه موږ یو ښایسته طریقې سره یو فارمولي طریقې سره هغه موږ سالو کو زه امید لرم چې کم اگزامپل تاسو له ما راوړی کوم د اف او د هغې سره د اینډ او د آر چې کوم کنسپټ و په دې به تاسو مکمل طریقې سره پوه شوي یاستئ د هغې نه علاوه دلته ګوره که زه مین شیټ ته راشم دې ځای کې ګوره اوس د دې نه نیکسټ په دې باندې زموږ یو بله ویډیو هم ده صحیح دی چې اب هم تاسو یعنې د دې نه بعد چې کوم ویډیو دا به په دې اف فنکشن باندې دلته ګوره که تاسو خیال وکړئ نو زه مې چېرې کم کس سیلري سپوز کې یعنی کم کس ټیچري هغه ته څه وکړي 20% د سیلري هغه ته بړاو شي یعنې ګورنمنټ بجټ ووتو او بجټ کې دا راغلی چې ټیچرانو ته د 20% د هغوی سیلري بړاو شي موږ چېرې دا طریقه به څنګه کوو دا به تاسو ته انشاءالله په بله ویډیو کې پرووایډ کېږي هغې دپاره موږ سره اوسئ تھینک یو سو مچ والسلام